یا مفتی سے بہر باطل یریگ استاد تور شڑنگا مفتی سے بہر باطل یریگ استاد تور شڑنگا مفتی سے بہر باطل یریگ استاد تور شڑنگا ویتا ختم نبوت بنورانی شمی پتنگا مفتی سے بہر باطل یریگ استاد بسم اللہ الرحمن الرحیم مسلد حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم شروع حدیث پوری منگر پنچبریانو دعواد آغوید مشہور کتاب لس حوالو سر پیش کلا دین پس رازود آغوی پا دعوی باندی تنقیحات ذکر کو داغ تنقیحات دی دیو ته تحریری طور دنن مخ کې شپږ تلس کاله مخکې لګلې شوې دي او تر اوسه پورې دیو دا غي جواب نه دی کړی او نه کوي او دا تنقیحات هغه دي چې هغه دیو د عقیدې سره تعلق ساتي وضاحت ضروری ده نو موږ په یو نظر تیر شو تنقیحات برداوا او عقیده مماتیان نمبر 1 جسدی مثالی ستوي دې جامع معنی تعریف وکړي ګوره مناسب جسد عنصری تاسو ما مخکې ویلو دا دنیا کې چې کوم جسم دی دته جسد عنصری وایي د کوم ماده چې د مناسب تخلیق شوی د خاوري ناول بیا د غین وروسته نطفه نه د نطفه نه وروسته بیا د نه جوړه شوی بیا غوخه جوړه شوی هغه ترتیب د مراحل د قرآن ذکر کړل دي سو مرحلونه تیر دي مناسب او قرآن مجید دې په ذکر کړل دي دقه د جسد عنصری ویل کی اوس د دیونه په تاسو کو د جسد مثالی څه شی دی د دې لږ وضاحت مونږ دا جوړ لسنه ده دیسه شی دی وضاحت ہوتی عبارت د دیو تیو شو دیوے کستور او کافور او مشک او ادینه جوړ له جسم ده وضاحت بو نمبر 2 جسدی مثالی د جسد عنصر عکس ذل ده او کجدا ده سقسم خمیری مټیرون جوړ شوی ده نمبر 3 که جسدی مثالی د جسد عنصر عکس اوزلی نو دا به جسد عنصر محتاج عمرونه منتی نو ترسو پوری چې د جسد عنصر د روح تعلق نه منل شوی هغه وخت پوری د روح تعلق د مثالی سره نشي قائمه ده ځکه چې د اصل نه بغیر د جسد مثالی تصور ناممکن دی مت توجه کوي ګوره مناسب دا سوال د دې لپاره دی جسدی مثالی د صوفی کرامو یو اصطلاح ده صوفی کرام پیژنې پیران مریدان کوم د دې باب خلق دي د فن جسدی مثالی دا غوی و اصطلاح دا پجبریان قول تصوف منی نا او تصوف او دغه صوفی کرام چیزی دی تر شرک نسبت کئی خو چی کلا وخرا شکیر شی بی اقا صوفی کرامو ترجوع کی وی غوی چی قائل دی دورتوی تروسا بغتا صوفیت منو نا تا خو صحیح او غلط صوفیت دوار پا یو افسا باندی ٹیلو روتو شڑلا وس چې کله ټایم راغی وس هغه صوفیت چې کوم ورته شرک وي د خپل عقیدې لپاره بنیاد جوړ نو صوفیت خو عقیدې بنیاد نه جوړیږي نمبر 1 دویم نمبر د صوفیانو صوفی کرامو او پسبیانو په جدي مثالی کې فرق دی توجه ماته وکړي د صوفی کرامو جسدی مثالی دا مستقل څه شی نه دی دا روح چې دی دقیق تدیو د جسدی مثالی نوم ورکړي څور کوي دیوی دا جسم بشانتی متشکل شي دقه د جسم مثالی ویل کی نمبر 1 دویم خبره ده دیو جسدی مثالی دا جسدی عنصری تابع منی سیمنی دریم نمبر جسدی مثالی دا دیو عکس او سایه منی سلورم نمبر د جسدی مثالی د جسدی عنصری سره کامل تعلق منی سو خبرې شوی سلور خبرې شوی سو شوی سلور شوی اس بنسبریان چی دی اول نمبر جسدی صوفی کرام جسدی مثالی مستقل نہ گئے مستقل نہ گئے بنسبریان مستقل گئے نمبر 2 صوفی کرام جسدی مثالی دا امدق دا روح دا متشکل شی یعنی دا جسم پشانتی شی دا جسم سنگ سترگی سنگ پوزا سنگ مخ دقا چی جوڑ شی ام دقی تولا کی دی ہوئی او بنسبریان چی دا مستقل جدا جسم جدا مٹیریل نجوڑ مشکو دا کافور و فلا تیر شدن
دریم نمبر صوفی کرام چې دي د جسد مثالی تابع غني پنځبرانه دغه تابع نه غني ځان نه مستقل غني. څلورم نمبر صوفی کرام د دې تعلق مني چې بلکې کله کله د جسد مثالی په جسد عنصري کې دن نه مني او پنځبران چې د سره تعلق ته شرک وایي څورته وایي دا فرقونه پکې دي مخکې ته به حواله درخې مې ان شاء الله ذکر دیونه مونږ ته وسو ک بیا تاسو دا مستقل نه غنئ به صوفی کرام عبارتون استدلال مکوئ کاغر اخلی د صوفی کرام هغوی عبارات را اخلی ناول خو صوفی کرام په عبارات سره دلیل نیول جایز نه دي. دویم نمبر کې نسی نو بیا خو هغوی په خبره پوره ومنئ کنه. نمبر 4 کې جسدی مثالی جسد عنصري کا سوزل نه بلکې یو مستقل جسم نه بیا جسدی مثالی د کومه خمري او مټیر نه جوړ شوی دی هغه وضاحت وکړي. نمبر 5 قرآن مجید کې جسد عنصري تخلیق او دغه تخلیق مراحل په تفصیل سره بیان کړی شوی دي. نو سوال دار چې جسد مثالی تخلیق هم په دې تفصیل سره بیان شوی دی کی وخی. نمبر 6 په قرآن مجید کې حدیث متواترو کې جسد مثالی ذکر نوم شته کې نشته دیو بتاته چې عنصري نوم پکې شته ودک ته قرآن انسان ویل ته کې څه ویل زبرته یو آیات یو حدیث کې خپل ځای وی ان شاء الله ما ته وګورئ لږه خیرنه چې قرآن مجید لګ راځه دا تاسو ګورئ د اخر سپاره کې اوس آیاتونه درته دروښیم. دا یا ایها الانسان پوری کتاب دې مناسب له مخکې اور یا ایها الانسان اے انسان ما غرک بربک الکریم تسخص پدو کې کیا چولای په بار د رب ستا کی عزت مند الذی خلقک هغه ذات چې ته پیدا کړې په سواک فعدلک برابر کړې تعدیل د نامونو د تا کړې په ای صورت ما شاء رکب ګور درس صفات وایي جسم دسا اطلاق الله ورته یا یو انسان سره خطاب کوي کنه به خبر دې چې قرآن مجید نور ګڼ دغونو کوي اتل دي چې په دقه باندې د انسان اطلاق کوي. من نطفة خلقه فقدر ثم السبيل يسر ثم ماته فأقبر ثم إذا شاء انشر كلا لما يقضي ما أمره دا که دغه دویم آیتونه دا تاسو دویم ځای وګورئ دا تاسو دویم ځای وګورئ دا کوم سورۃ آخر سپاره د مناسبو سورۃ عبس کې سورۃ عبس او تولى من أي شيء خلق قتل الإنسان هلاك دش إنسان ما أكفر من أي شيء خلق من نطفة بعض دچا شروع د انسان دچا د مخکې بیا پیش کول دلته نه پیش دلته ووري بعض دچا شروع د قتل الانسان بعض دچا شو دوی من اي شيء خلق څنګه دې پیدا کړ من نطفه سنه د نطفه نه مناسب جسم جوړی کړو ثم السبيل يسر خلقه فقدر ثم السبيل يسر به تلار آسان اکرمونه نو در انسان جسم صفت ده که ضرور دا صریح نصوص سے بره جسم باندې انسان اطلاق کی پاگه ذکر بے مناسب تفصیل کو. نمبر 7 جسدی مثالی په صورت د انسان کی کوکر د حیوان کی دی وی ګورا انبیاء کرام شهدا دا په جسدی مثالی سره ژوند دي زمون تنقید اعلی دغه کم جسم مثالی چې الله دی ارواح له ور کوي دا په صورت انسانی کې په صورت د حیوان ٹھیک ده کدی وای چې په صورت د انسان وی او یقینا نیم جسد مثالی جسد نو مثال خو بل شي د په شان کې کنه کنه بوېږي خبره یو خبره توجه وکړئ ماته چې کله وی په صورت د انسان کې نو بیا چې کله دلیل پیش کړي دی لپاره شنو مرغان ولا روایت نو ورته تاخذ چې په شکل انساني او دلیل پیش کړي اوس مرغان ولا تاویل په شکل صحیح
او دلیل وسطش کې مرغان والا او کده وي بشکل حیوانی نعوذ بالله نورته دا اکرام شو کده توهین شو چې ته استاپلار د توتی په شانتي برداشت کړي کارګه په شانتي برداشت کړي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم لپاره ولې در به نبی کېده نمبر 8 چې په صورت د انسان کې نو دا غي شکل او صورت دې او سوري بشانی کړه دینه مختلفي قران او حدیث د مسلې وضاحت او کسی خبر داخلي ده نمبر 9 کې مثالی په شکل انساني نه نو بیا هغه ته مثالی څنګه وي ځکه چې مطلب د دې مثالی مطلب خدا دی چې هغه د انصاری مثالی بس کله چې دا د هغه مثال نه نو مثالی به څنګه نمبر 10 کې د مثالی په صورت د حیوان کې نو سوالدار چې کم کم کسته کم کم قسم د مثالی ورکول شي بس سهیل کې شهید سوزه ته کم قسم ملوي بل او چاته به کارغو چاته یو چاته بل څو بیا بس کیږي پچکریانو کې مونږ له خدای حیوان شکلونه نه راکې مناسب نمبر 11 د نبی اسلام د نبی او د غیر نبی ټول د پاره د مثالی برابر یو شانی کنا کرم بیو د پاره څه قسم خصوصي چې مور کول شي د هر یو تعین او کې په دلیل سره واضح کړي نمبر 11 کا جس مثالی په صورت د حیوان کې نو سوال دا دی چې د انسان تکریم او تعظیم شو دا او توهین او تذلیل شو نمبر 13 اصل جسم په موجودګۍ کې د مثالی تجویز کول او د تخلیق کول به ضرورت او مجبوري باندې مونږ دي مجبوری درجه را وخی ولی تاسو کول کوي د دې ها مخکې بس څه ده نمبر 14 ها د روح په جسد مثالی کې تاسو په نسبت قاعده حلول یا روح د جسم نه بهري صرف تعلق کوي دیو معنی تعین وکوي نمبر 15 کې به دغه هدي او شی قائلین سوال دار چې دا دریم قسم حیات نشو الان کې تاسو وایي چې ژوندونه دوه دي ور مخکې باندې خبر کې تاسو ترش ادي ترنو دلیل او پیش کول شي اعتراضات به ژوندونه کو دوه دي یو دنیا ده او آخرت ده دا دریم په کې کوم ځای نه راځي نو تور ته وایا چې د روح د جسم مثالی کې دخول شو یې ور سره تعلق شو دا دریم قسم حیات تا ثابت کو کنه شو کنه شو اس پر بس کې نمبر 16 دې دا بل توایو مناسبیا ده وساتې نمبر 16 هغه جسم مثالی د تعلق د روح سره یا دخول روح سره د قیوم سکول لتی قضا علی خلاف دی کنه مونږ چې کله ګوره په برزخ کې چې عنصری سره د دخول یا د تعلق خبره وکړو دی وزر د آیاتونه شروع کی نورته په جسدی مثالی کې چې تاسو دخول یا تعلق ومنو نو دغه قیوم سکول لتی قضا علی المون خلاف شو کنه شو په دې په تفصیل په خپل ځای کوم ان شاء الله نمبر 17 کرو په جسم کې باقاعده دخول کې نو ادا تناسق نشو الان کې تناسق ولا عقیده خو د اندوانو ده مکه تاسو تیر شو باید کنه تناسق اواګون ورتل ته ویل کېره تقابل دي نمبر 18 د نیکه او بدی په کولو کې چې د انصاری درو سره شریکو نو جزا یا سزا چې مثال لرو ورکول ایدا ظلم نه دی او مناسب سبق دې یاد کړو شاباش مې غته ورکو سبق د نو یاد کړې سزا مې ته ورکو ظلم نشو نمبر 19 الله خو ظلم نه پاک ته منزه ده نو تاسو دا څه قسم الزام لګوي نمبر 19 د دنیا په جزا او سزا کې منصوري د روح سره شاملي او قیامت پر ځم په جزا او سزا کې د دنیا والا چې منصوري شاملي نو بیا څه وجدا چې په عالم قبر برزخ کې د جزا منصوري نه پکوي او جسدي مثالی په جزا او سزا کې شریک کوي په دې څه دلیل شته نمبر 20 تاسو په نسبانه انسان څه ته ویل شي روح او جسدي منصوري مجموعه تا او کله روح او جسدي مثالی مجموعه یا صرف روح تا قران مجید کې چې راغلي دي قتل الانسان على قدش انسان ما فرکم سے ناشکر جوړ کړی دلاره من اي شيء خلق من نطفه خلقه فقدر بل ذ ارشاد ده یا ایو الانسان ما غرك بربك الكريم تسمو سر الاولي الذي خلقك فسواك فعدلك في اي صوره ما شاء ركبك پراما سور انفطار بل ذ راضي لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم انسان په غشت شکل صورت کې جوړ کړي دارنګي وبدا خلق انسان من توین په دې ټول آیاتونو کې د انسان نه کم جسم مراد دي اسمن سوري کې مثالي نمبر 21 آیات او جسم سوري ته انسان نه وایي کنه وایي له ذات وکي که جسم نمبر 22 کې جسم سوري انسان نه مني نو د قیامت پر ورځ د دې حشر بکی کنه که حشر کی سوال دار چې حشر خبر انسانانو کی کله انسان دې روح جزا او سزا کې ولی شریک نه دی
د روح سره بیا په جزا او سزا کې ولې شریک نه دی او کله انسان نه دی نو بیا پر قیامت پر جزا او سزا کې ولې شریک کی ګوري تاسو ګوري حشر پر چا کیږي قیامت پر چا بکی انسان بلکې او دی وای او حشر پر چا کی انسانانو وکی جسم دی په انسان نه دی نو دی حشر رقم تر پر راغی قرآن مجید کې دا مضمون تاسو ګورئ د مشرکین او اشکال هم په دغه جسمونو باندې والله خو با مړشي او خاوري بشري زره زبشي الله تعالی ورته جواب ورکړي اذا كنا عظاما ورفعنا لهم خلقا جديدا قل كونوا حجاره او حديد خلق مما يقول زي په قرآن الله بری دغه جسمونه دا خاو ذره ذره ترجمه کی او د دینه به انسان جوړ کې اثر نشر بوش خبره پوه شئ نو د دیونه دغه تنقیح وکړته دا څنګه به تاسو پک د خپل تاسو خو چې انسان روح ته وي جسم ته نه ویل کی اوس بر دې حشر او نشر څنګه کی نمبر 23 کې جسم عنصر انسان نه دی او د معاد جسمانی څه پیدا نمبر 24 کې جسم عنصر انسان نه دی نو بیا ورته الله ول انسان ویلې نصوص تیر شو نمبر 25 کې جسم عنصر انسان نه دی نو د حشر اجساد د سهمیت پاتې شي نمبر 26 د قیامت پر ورځ روح د جسم نوزي او جسم عنصری طرف ته واپس کیږي نمبر 27 ایتاسو انبیاء سره دومره ظلم کوي چې د قیامت پر ورځ ټول انسانان راځمي دا غوی د پاره بل مرګ ثابت کړ انبیاء د پاره حالان کې صدیق اکبر د صحابه په مزدی کې قسم غری فرمای لا یذکر الله الموتتین ابدا الله د دوه مرګونو تا ته نظر کوي دا قدر صحابه د اجماع خلاف نشوا یو مرګ دنیا کې راغی اوس یو مرګ د قیامت پر ورځ د جسم نو به وګاس جسم مثال نو سره کې باسي مرګ نشو وای کنا نمبر 28 د قیامت پر ورځ چې مثال نه روزي نو هغه جسم مثالی ته میت ویل جایز دي کنا او مناسب اسم مثالی ورته برزخ کې ور کړو 1600 کال زمانہ وا 1500 وا 2000 ورسو تاسو سوچ ورته وکړئ چې جسدی مثالی دا پیغمبر درو د پاره جسد ګرځیدل او د دې په نس اوس د قیامت پر ورځ باندې چې دا غینه واپس روح باسي چې انصوري کراوړي یو خو ورته یو مرګ بل ثابت کو دیم امدق جسم باندې بر مېز اطلاق کی کنه بکی کی به کنه کی دینه تاسو کا نو کته په د مېز اطلاق کینو پیغمبر په آخرت کې مېز شو نعوذ بالله دیم د دې تب کفن د پر نور کول کی کنه غسل جنازې به سو کې مکمل وضاحت وکړي نمبر 28 قیامت پر ورځ چې مثالی نه روزي واجب چې مثالی ته مېت ول جایز دي کنه نمبر 29 هر کله چې مثالی مېت جوړ شي نو په دې باندې احکام نه مېت جاری کیږي کنه نمبر 30 جنت یا جهنم تبا جسم عنصری ذکر مثالی له وضاحت وکړي نمبر 31 صحابه کرام او درسان علماء کرام بعضی د مرګ نو چې مثالی تجویز کوي لیکن هغه حضرات د دې سره سره ضروري عنصری سره تعلق مني خبر تا تعلق یا دخول منی ملازم تعلق یا اضافه سره وکړي د یاد روح قائل لی او د روح جسم دواړو د جزا او سزا قائل لی حتی چې دا تعلق د وجنه د میت د تمام قائل لی نو که تاسو په کرام فشانددي ټول امور قائل لی بیرغه په شان طریق عقیده ولیکي دوکې د پاره صوفي کرام مبد نامه وي یا خدای مذهب هم قبول کوي او یا دا نوم استعمالول پرېږدو صوفی کرامو کې په دې دور کې د صوفی کرامو سرخیل حکیم الامت مولانا سباری تانوی رحم الله رضی دغه حواله برته پیش ورته تانوی سے خپل کتابونو کې جسمي مثال کول هم په شر امت سره کړل څه کړی دي الان کې سم علماء تند القبور هم په شر امت سره قائل دي ایو حواله در کوم چې د جسمي مثال په عنصر کې دن نه مني مثال په تور حکیم الامت مولانا سباری تانوی رحم الله دي ډېر صوفی کرامو سرخیل دي دیم د جدي مثالی قائل دی لیکن د دې سره سره درود تعلق بلکې د دخول او تلبس د جسم سره منی حکیم الامت لکھی حضور علیہ السلام کے قبر کے لیے بہت کچھ شرف حاصل ہے کیونکہ جسدی اثر اس کے اندر موجود ہے بلکہ حضور علیہ السلام خود یعنی جسد مع تلبس روح جسد مع تلبس روح جسد مع تلبس روح اس کے اندر تشریف رکھتی ہے کیونکہ قبر میں زندہ اب سسلم قبر میں زندہ ہے قریب قریب تمام اہل حدیث پر متفق ہے صحابہ رضی اللہ عنہ کا بھی یہی اعتقاد حدیث بھی نص ہے ان نبی اللہ
حي في قبره يرزق. سب الجواب 1648 تبیدارات تالیفات اشرفیہ. عنوان ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام اولیاء کرام کا حیات برزخی کا اس بات. گورو دے روح چرته بنی جس منصرف کی طرح نہ بنی چرته بنی. نمبر 32 نبی علیہ السلام چې کله دنیا ته تشریف راوړو او په حیثیت د نبی الله او رسول الله متعارف شو هغه نبی علیہ السلام په دې منصرف سره او کوم مثالی سره. نمبر 33 دې ټول جوابونه وتی اخلي. نبی علیہ السلام د خپل زوج متعارف لپاره خاون او د لونو لپاره پلارو. هغه نبی علیہ السلام کوم جسم سره نبی علیہ السلام هجرت کړو معراج کړو هغه نبی علیہ السلام په کوم جسم سره. نمبر 34 نبی علیہ السلام وفات په کوم جسم سره شوه دی. نمبر 35 نبی علیہ السلام په ټولو غزواتو کې شریک شوه دی زخمی شوه دی نو دا په کوم جسم سره و د مماتینه تاسو کا. نمبر 36 سری بسی دعوت تبلیغ په سلسله کې رسول الله صلی الله علیه وسلم تکالیف ملاو شي. تایید مطالعه کا مکی دور مطالعه کا مشقتونه برداشت نو دا په کوم جسم سره. نمبر 37 د نبی علیہ السلام جسم مبارک درو سره په وصف د نبوت او وصف د رسالت سره موصوف دی کنه. موضوعات کله بل وزریات به کنه چې کوم عبارت په دی وخت کې راځي. نمبر 38 کې د نبی هم جسم تر په وصف د رسالت او نبوت سره موصوف نه دی. او صحابه د نبی علیہ السلام د وفات نه وروسته دا جملې ول استعمال ولې وسلا رسول الله صلی الله علیه وسلم کوفینا رسول الله صلی الله علیه وسلم او قبر رسول الله صلی الله علیه وسلم وغیرہ. یا په خطبه صدیق اکبر کې راځي چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه راغی او د نبی رسول الله مبارک نے کپڑے لري کړه او خپل کو او نبی علیہ السلام مخاطب کو او دا لفظ یې فرمایي یا نبی الله. دغه وخت ابو بکر صدیق رضی الله جسم ته نبی وایي روح به کې نشته جسم ته. نمبر 39 د عام مومنانو مسلمانانو سره سریه او سب د ایمان او اسلام سره موصوف دی او کنه الکا ما ته چې تخکاری ته مؤمنی کنه بس پریته وي طيب شیخ چې راکم چې په نظر راځي دا مؤمن دی کنه دی کنه دا په سب د انسانیت او نبوت کې نه دی شریک. 42 که موصوف نه دي نو جنت ته څنګه دي د جنت ته خو مسلمانان دي او که ځان اصل انصاریه او راو سره مؤمنین او مسلمین دي نو عالم قبر او برزخ کې جزاء ځان به ولي محروم وي وجه صدا. نمبر 41 کې د نبی علیہ السلام سنتر درو اقدس سره بوسه د نبوت او رسالت سره موصوف دی. بیا دا قبر د حیات نو ولي محروم دی قبر د حیات نو ولي محروم دی او جنت د نعمتونو بیا ولي محروم دی. وضاحت وکړي د نبی علیہ السلام جسم اثر نبی الله یا رسول الله نه منل ایا دا اسلام عقیده کې کفر. چې د نبی علیہ السلام جسم مبارک په وصف د نبوت او رسالت سره موصوف ونه ګڼل شي وای تمام صحابه شرف د صحابیت به باطل نشي. دغه چې صادق هغه چاته وایي چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره زیارت وکړي سره د ایمان نو پاغي باندې ثابت قدم پاتې شي. علم کې صحابه چې د اثر اطهر لیدل د روح نه لیدل. نمبر 44 اهل سنت والجماعت د شیخانو لپاره د خصوصي امتیاز ثابتې چې دا دواړه د نبی اسلام په حجره مبارک کې مدفون دي. نو کله چې په حجره مبارک کې مدفون شخصیت نبی اسلام نه نبی الله دی نه رسول الله دی او د شیخانو په څه فضیلت پاتې شي پاتې بشي څه یدم رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د پنه شو دی. نمبر 45 زما کې په کومه شي چې نبی علیہ السلام مدفون دی اته قبر نبی صلی الله علیه وسلم صحیح دی کنه. نمبر 46 دا خو اجماع د امت ته ورته کېل جایز دی ویل جایز دی کنه دی نو چې ویل ورته جایز دی نو په پیرانو دا قاعده په اجماع د امت سره باطل شو کنه. نمبر 46 کې تاسو مزاریا کرتا قبر نبی صلی الله علیه وسلم وای د تاسو جسم نبی صلی الله علیه وسلم په وسب د رسالت او نبوت سره موصوف ومنو روز دغه جسم د حیات نه ولې محروم ګڼي او کدی ته قبر النبی نه وای د مسلمانانو په نسبت کفر عقیده ده. نمبر 47 تاسو په نسبت باندې چې د منصرف جسم مثالی دو جدا حقیقتونه دي او کيو سز دي یعنی په اعتبار د عالم دنیا عنصری ده او په اعتبار د عالم برزخ مثالی ده. تاسو باندې چې کوم حق خبري واضح کړئ. نمبر 48 درو په جسم مثالی کې داخلي دل یعنی هغه سره تعلق قائم دل پادلې اربو کې کم یو نه ثابت دي. نمبر 49 تاسو خپل عقیده یعنی چې مثالی د سواد د فار شنو مرغان والا حدیث پیش کوي. نو سوال دار چې د شین رنگ مرغان د انسان مثل جوړې دي شي حقیقت دار چې انسان دی او مرغه دی په دې کې هیڅ کومه مسلک نشته ده. لہذا مرغه څنګه انسان د پاره جسم جوړې دي. نمبر 50 جنتیان
په جنت کې په انساني شکل سره کې حیواني شکل ورکاون د احکام شریعه مکلف او د قران او حدیث مخاطب صرف روح دی او کله روح جسم مجموعه ده مرباون کوم مجموعه مراد دی نو کم یو جسم مراد دی مثالی کې عنصري کم موقف چې لغی هغه په نس قطعی متواتر سره ثابت په نس دلیل قطعی سره ثابت دی نمبر 53 کله قیامت پورې چې کله حشر کی او دا حشر بادشاہ دی مثالی او سره کې عنصري او سره وي استاسو دا قدر صحابو د اجماع خلاف نه ده په خطبه صدیق اکبر رضی الله عنه راځي لا یذیق الله الموتین ابدا او حال دار چې تاسو مانه د مرګ دا کوي انقطاع روح ان الجسد نو ارکل چې روح د قیامت پر ورځ د مثالی نه راوځي او جسد عنصری کې داخلي د امام الانبیاء لپاره بل مر ثابت کړش او دا د نبی رسول الله ګستاخی نشو نمبر 55 ارکل چې دغه جسم مثالی نه راوځي او دغه جسم مثالی به چرته دي ځکه چې دا خو د نبی جسمو تعلق ور سره د روح د نبی راغله نمبر 56 تاسو عقیده دار امامتانو چې انبیاء په شادي مثالیو سره په اصل جنت کې دي او حدیث کې راځي ګوره دیو د جنت نو خبر خنا خلی کړه او خنا خلی کړه وي بس کې ده جنت کې دی نبی علیہ السلام او حدیث کې راځي جنت تر قیامت د مخ کې د وسیرو د لپاره داخله ممنوع ده او اې در دې از مخالفت نشو جنت ته داخله کله کېږي قیامت نه بعد بکی کله بکی نو تاسو وایئ چې نبی سم په جنت کې دی نو کم جنت کې دی ساتو کوي کنه بل وره ما ته وګورئ حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي تر څو چې جنت ته نه تل یو نبی جنت ته نشي داخل تر څو چې نه داخل شي تر څو چې زما امت نه داخل شي هغه وخت پر یو امت جنت ته نشي نور انبیاء خود نبی سم نه مخکې دنیا ته تشریف وړل دي نو سوي په انتظار کې چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات کیږي چې موږ جنت ته لاړ شو هغه جنتونه ته مراد شي کنه ویږي کنه ها نور پیغمبرانو مسلمانو تم پیډ دي او یو سم په انتظار حدیث کې راځي نبی رسول الله فرمایي تر څو چې جنت نه داخل شوم یو نبی هم نشي داخله دي او امتیانو عقیده چې ټول انبیا په ځای مثالی سره په جنت کې سوال دار چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مرګ سیوا د عیسی علیہ السلام نه د ټول نورسته واقع شوه دي نو اې دا ټول انبیا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مخکې په انتظار کې چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفات کی د نبی علیہ السلام د وفات نه مخکې دا چرته لګوزات وکي برکاون زموږ د ټول مسلمانانو اجماعي عقیده ده چې نبی علیہ السلام اخیری نبی دی هغه نورسته هیڅ قسمه نبی نشي راتلی هغه نورسته خدای نورسته هیڅ قسم نوې نبی نشته دی سوال دار چې نبی علیہ السلام روح په کوم چې مثال کې چول شي دغه جسم نبی دی کنه کدا نبی منه د ختم نبوت انکار لازمي او کدا نبی نه منه نو سوال دار چې نبی روح په غیر نبی کې چول چې معنا دا توجه وکړي تورنه تاسو وکړه نبی علیہ السلام روح د دیو په نسبت دی د جسم عنصر نه چوزي پچا کې واچي جسم مثالی کې چغره مشکو کافرانو کې ستور وغیرہ نه جوړل نو ورته دا جسم مثالی نه په صفت د نبوت کې شریک شو کنه کله وی چې آو نو ورته دا د ختم نبوت نه انکار شو تا خو یو بل جسم په صفت د نبوت کې شریک شو د ختم نبوت نه انکار لازم شو او که چرته دغه نبی نه غني نو د نبی روح غیر نبی کې چول دا سمانه لري دا په یو دلیل سره ثابت کیو اهمه فائدہ ما ته وګورئ د حیات النبی صلی الله علیه وسلم په باب کې مختلف قسم اصطلاحات رجمات وګورئ کله به ته برزخی ویل کی کله ورته دنیوي ویل کی کله ورته جسمانی ویل کی کله ورته روحانی ویل کی وغیرہ وغیرہ د دې اصطلاحات مطلب یو دی حیات الدنیوي مطلب دا دی چې نبی علیہ السلام ک جسم عنصر دنیا کې په اق جسم سره ژوند دی حیات په اق جسم سره اصل دا مطلب دی بل څه مطلب نه دی که څوک د دې نه دا مطلب او چې دنیا کې ولمر نه راغله زموږ پر دا جایز نه دي موږ دغه حیات دنیوي قائل نه یو دویم نمبر حیات برزخی چون کې دا برزخ زمانه کې دی موږ درې عالم ویلو دویم عالم برزخ دی په عالم برزخ کې دغه حیات اصل دی او جنور ته څه ویل کی برزخی نمبر 3 حیات روحانی ورته ځکه ویل کی
چې چون کې دنیا کې جسم غالب روح دا غي تابع وي دا به قبر کې پوره تفصیل کوو ان شاء الله حیات قبر کې جس دنیا کې جسم غالب او روح صحیح مغلوب تابع وي نو دنیا دې ته جسمانی ژوند وایي او په برزخ کې لري خلاف برزخ کې روح اصل وي غالب او جسد دا غي تابع وي مناسب د دې وجه نه غي ته روحاني ویل کیږي څه ویل کیږي خبر پوهیږئ او ته جسمانی ویل کیږي یعنی دا په دغه دنیا والا جسم سره اصل صرف روح ته نه ده دغه څومره مطلبونه چې په دې باب کې راځي ته ټول هم دغه مطلب دی وایي مناسب شروع وکړو یو اهم فائدہ حیات النبی صلی الله علیه وسلم په باب کې علما مختلف اصطلاحات استعمالوي مثلا حیات دنیوي حیات برزخی حیات حسی حیات روحانی وغیرہ د حیات دنیوي مطلب دا دی چې نبی علیه الصلاۃ والسلام هغه جسد ته حیات حاصل دی کوم چې په دنیا کې وو یعنی جسد عنصری دا مطلب هرگز نه دی چې من کل الوجود دنیوي حیات دی ها په اعتبار دنیا سره په دې باندې د میت اطلاق هم کیږي همدغه مطلب په هدایت الحیران صفحه نمبر 375-76-73 باندې کړی شوی دی دغه شانته په تسکین صدور صفحه نمبر 286-287 حیات برزخی چونکې په انسان باندې درې عالم راځي په دې کې دویم عالم ته برزخ ویل کېږي نو کله چې انسان د عالم دنیا نه عالم برزخ ته لاړ شي نو دنیا نه تعلق ختم شي دې وجه نه دې ته برزخي ویل کېږي حیات جسمانی چونکې دا حیات د روح په تعلق سره جسم دغه جسم عنصری ته حاصل دی دی وجنه دته حیات جسمانی هم ویل کېږي حیات حسی چونکه انبیاء او شهدا خپل حیات مخصوصوي ها مونږ د هغه ادراک نشو کولای څنګه چې د ولکن لا تشعرون نس موجود دی دی وجه ورته حیات حسی ویل کېږي مخکې مناسب یو د دیو عوامو ته مغالطه ورکول انداز دی هغه د مغالطه ورکول انداز به وایي دلته به سبا نه دلایل وایي ان شاء الله توجه وکړئ د دیو د مغالطه انداز دار رابشي عوامو د مخې ته وي نبی صلی الله علیه وسلم ژوند دی تاسو په نس او ژوند دی خپل خبر کې ژوند دی او ژوند دی عوامو ته وایي ګوره تاسو فیصله وکړئ ژوند پیغمبر څوک د خاور لاندې کې د ظلم نه دی او چې ژوند انسان بوجي د خاور د لاندې کې دفنه کې د ظلم نشو وي ژوند پیغمبر هم د خاور د لاندې کې د ظلم نشو ورته دوکمو ورکو دجاله استغفر عقیده غلط لري اعتراض وونږي عقیده دې دا غلطه وا زمون په نسبت باندې نبی صلی الله علیه وسلم روزه مبارکه در جنت باغ دې شه دې جنت ټوکړه در جنت حصہ ده متواتر حدیث سره ثابت کرا بش ان شاء الله اوس هم چې ورشي په روزه مبارک باندې روزه مبارک باندې 100 روپو بو د حدیث لیکل شوی دی ما بین بیتی و منبر روزه من ریاض الجنه روزه من ریاض الجنه او حجت الاسلام قاسم العلوم والخیرات مولا قاسم نانوتری مولا لیکي وې د نبی علیہ السلام اعزاز یو طریقه دا و چې د مرګ نه بعد الله تعالی جنت ته بولوي خدا کامل طریقه اعزاز نه و کامل اعزاز دا چې الله پس جنت مدینه منوره ته راوست په دې به اعتراضات رسول الله کې وایي ان شاء الله هغه ته وایي زمونږ پرې د نبی علیہ السلام روزه مبارکه د جنت ټوکړه ده تا پرې زره خور کند د مماتی عثماني منکر آیاتا خپل عقیده سم کړ ګستاخ بچي راغلي مسلمانانو کې اوسې ګستاخی کې سمجھ گئے دوی مشکل دا پیش کړي وګوره نبی رسول الله ژوند دی خبر کو ژوند دی وي ته ژوند دی بیا صحابه کرامو کې مشاجرات جنگونه شوې دي صحابه کرامو فیصله ولې نه ورولې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې د الله رسوله منسو کو دی وخت قرآن وی فلا وربک لا یؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بینهم یو سړی مؤمن نشي کېدای چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم موجودګي کې هغه خپل فیصله ونیسي نبی رسول الله بارک تاسو صحابو فیصله نه ورولې دې مطلب دا شو چې نبی رسول الله دا وی په نسبت ژوند دی خپل خبر کې دا نو ته جواب ورکوي دا ول نمبر جواب دا دی چې صحابه کرامو فیصله ځکه نو ورولې چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا فیصله کولې په دنیوي مکلف ژوند کې وز د دنیوي مکلف ژوند نه تکلیفي ژوند نه اگر تللی دی وز برزخي ژوند کې دی برزخي ژوند کې دا فیصله نه کوي دویم نمبر
صحابه کرامو ځکه فیصله نه وروړه هغوی ته پته وه که موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فیصله ورکړو رسول الله صلی الله علیه وسلم زموږ فیصله وکړي موږ ته جواب رام کړي موږ پرې نه پوهېږو ځکه چې هغه ژوند په ولکن لا تشعرون کې داخل دی تاسو پرې نه پوهېږئ دې وجې نه فیصله نه ده وروړه نه د دې وجې نه چې د هغوی عقیده دا وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل قبر کې ژوندی نه دی تاسو وګورئ تاسو په اوږو باندې کرامن کاتبین فرشتې شته دی که نشته دی خو په ولکن لا تشعرون کې داخل دی موږ د هغوی ژوند نه شو محسوسولی موږ پرې نه پوهېږو موږ یې په شعور سره نه د هغوی خبرې اورېدی شو په غوږونو نه یې کتلی شو په سترګو باندې نه یې محسوسولی شو خلاص ته ګوره هغه سوات مولا او مناسب څه نوم دی ناصر مولوي صاحب دی سوات مولوي صاحب دی راغی ما ته وایي وایي چشمې رانه ورکې شوي دي د طالبانو ته وایي چا خو نه دي لیدلي ما تکلیف دی اوس صحیح نه م نه زه یې ته ملکه ناصر مولا سوات مولا نه چشمې ورکې شوي دي تاسو کې چا خو نه دي بیا بونتیا غریب پسې ستړی شو ډېر پسې وګرځېدو خو تکلیف دی ورته حدیث نه سهیل پاسې دی خو کوي شرارتونه دی ما ته وایي چې زه دنه یو تپوس کوم ورته مو کتې یو ته ناصر مولوي صاحب تا په اوږه باندې فرشتې خو شته دی که نه دې نه تپوس وکړه که نه مړی خو نه دي ملایک مړه خو نه دي تپوس دې وکړه ناصر مولوي صاحب دې نه تپوس کوي نه کوي اوس آیا په دې سره دلیل نیول چې ناصر مولوي صاحب تپوس نه کوي د دې فرشتو نه چشمې ورته ورکې وي دا فرشتې خو سره روح ورسره دي ودي کړی دی نه که نه او فرشتو زما چشمې سر ته پرېږدي ما ته راوښایي نو دی ورنه تپوس نه کوي د ملایکو نه نو آیا د ده تپوس نه کول دلیل د دې خبرې جوړېدلی چې هغه ملایک مړه دي نه څوک علیه السلام کې د مخلطوب کې د هغې وجه دا نه ده د دې تپوس ته نه کولو چې دا مړه دي هغې وجه دا ده د ته پته ده چې د هغوی ژوند په ولکن لا تشعرون کې داخل دی که هغه فرشتې زه ورته نو فرشتو زما ګاډی چېرته ولاړلی دی نه دغه خو نه دغه سوال غلط دی زه ورته وسویم ما نه دا چشمې تاسو غوره سره وي ما کېښودې چېرته دي نو که دا ما له جواب راکړي چې پوهېږم چې دا خو ولکن لا تشعرون کې داخل دی نه پوهېږي ورباندې نو دقسې د پنځپیرانو دا سوال د حماقت دی صحابه کرام د دې وجې نه ورتلل وجه دا نه وه د صحابه کرامو روزي مبارک تر فیصلې دپاره د نه ورتلل وجه دا نه وه چې رسول الله صلی قبر کې مړ دی ژوندی نه دی پتر عقیدې نه وه بلکې صرف د دې وجې نه وه چې که فیصله وکړي موږ ته جواب راکړي موږ به پوهېږو نه د دې وجې نه ورتله ورنه روایتو کې برته راشي دلایلو کې یو کس میخ ټک وهو مدینه منوره کې دغلته نږدې عایشې صدیقې رضی الله عنها پسې جواب راولېږو ویل رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تکلیف مه ورکوه یو سړي یو څیز ټک وهو ګیټ علي رضی الله جواب راولېږو ویل دا بهر وباسه دې ځینې بهر وباسه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تکلیف میلاوېږي روزه مبارک کړه راغلی صحابه کرام عقیده دا وه مخکې حدیثو کې راځي د هغې وجه دا نه وه دا بلکل د پنځپیرانو دجل دی وایه مناسب شروع کړه همدغه نوټس کې ګورم دغه لیکلي حیات روحاني چونکې په دنیا کې جسم غالب او روح د هغې تابع وي دې وجې نه ورته جسماني ویلی کېږي دغه شان په عالم برزخ کې روح غالب او جسم د هغې تابع وي دې وجې نه ورته حیات روحاني ویلی شي عوامي انداز منکرین حیات النبي صلی الله علیه وسلم به د عوامي ذهن د قبض کولو دپاره د عوامي مخې ته د عوامو مخ ته داسې قسمه سوالات کوي چې آیا تاسو ژوندی نه دي د خاورو لاندې کړی دی که پیغمبر ژوندی وي نو صحابه کرام په وخت کې د اختلاف او په دې وخت کې د مشاجراتو کې د نبي علیه الصلات وسلام له فیصلې وړلې ولې نه وړې د صحابو نبي علیه الصلات وسلام له فیصلې نه وړل د دې خبرې دلالت دی دی وایي تاسو ژوندی نه دي د خاورو لاندې کړی دی که پیغمبر ژوندی وي نو صحابه کرام په وخت اختلاف کې په وخت د مشاجراتو کې نبي سلام فیصله وړلې وې ولې نه وړه د صحابو نبي رسول الله فیصله نه وړل د دې خبرې دلالت کوي چې نبي اسلام لري حیات نه حاصل ژوندی نه دی هغوی ژوندی نه ګڼو تاسو به جواب ورکوئ چې مسلمانانو متواتر اجماعي عقیده دا ده چې نبی علیہ السلام کوم ځای دفن دی دا ځای د جنت د باغونو یو باغ دی او دا حدیث د نبی علیہ السلام پر روزه مبارک رسول الله په اوبو لیکل شوی دی ما بین بیتی و منبری روزه من ریاض الجنه
د دې په مقابله کې امتیانو ګستاخانو توهین امیز عقیده را چې نبی اسلام کمزې کې دفن دی د غزې ده خاور یو ګړه د ان لله و انا الیه راجعون نعوذ بالله من ذلک حاصل خبره دا چې نبی اسلام د خاور په ګړه کې نه ده بلکې د جنت په اعلی مقامات کې د جنت د باغونو په یو باغ کې ده باقي پاتې شو دغه خبره صحابه ولې په سره نه دی وړي دا جوابدار دی هغه نه جوابدار چې صحابه ته علم چې نبی اسلام په سړي دنیا ژوند کې کولې دغه چا تکلیفي ژوندۍ و او نبی اسلام ژوند لري په عالم برزخ کې نبی اسلام تکلیفي ژوند او دنیا ژوند ختم شوی دی نو د صحابه نبی اسلام په سره نه وړل دا هیڅ کله په دې خبر باندې دلالت نه کوي چې نبی اسلام په خپل وزن مبارک کې ژوند نه دی حضرت کاوی سم نو ورلاو قوی مثال دا چې پیش کړي زید نه نه کور کې شو چشمه او کله دیونه تاسو کې کله باندې چې زماینه چشمه نه دی نو د سهیل منصور نه تاسو کو دغه ترغه زماینه کوته نه دی دی ورته ویل ستاسو باندې ملائک سره کرامن کاتبین دورته اوس کړي نو سهیل منصور ورته وی اتر هغه ژوند نه لري دی یو ګرنه دی ورته وی دیونه تاسو کې کنه دا استاد سره هر وخت هغه تاسو نه کوي دا تاسو نه کول په دې خبره دلالت نه کوي هغه پرشتي هغه ملائک مړ دي حیات ورته نه حاصل بلکې دې وجه نه تاسو نه کوي هغه ته پته را چې کوم پرشتي دا پرشتي مال جواب راکړي سپینه پويږي نو سپایده شو رجانتي صاحب ته پته و چې رسول الله صم دنیا نه تشریف وړل دي یا زمون په سلام کې موږ جواب راکړي نمون پینه پويږي ځکه دا په ولاکه الله تشرون کې داخل نه توجه وکړي یو بل اشکال موامي پېښ کې عوام مخې ته وګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر څومره عمر دی وې دی وای چې ژوند دی به په کار د 1600 کال زمانه اوس به ولې 63 سال وای به ولې 63 سال وای ورته دجال بچیا هغه موږ دنیا ژوند یادو دنیوي ظاهري ژوند دی 63 سال اوس خو خبردخي ژوند دی کنه خو دنیوي ظاهري دا نه دی یو زه مرتو خامخا دا تباغي کې حسابه یعنی دا ژوندې ویل د دې 63 سال عمر ویلو خلاف وي 63 سال ویل د دې خلاف چې ژوندې نه ده چې ژوندې د دې خلاف وي په ځبري ته وې لسمه استغوي د مورګېډ کې تیرې کړې وي هغه ور سره ولې نه حسابه مورګېډ کې چې لسمه است ژوندې ولې ژوند نو تم دا وې چې بل څنګه ژوند دې ژوند سره تعلق نه ساتي او د مور د ګېډې ژوندو ته مونږه حسابو د دنیا ژوند نو ورته دغه څنګه د قبر ژوندو او مونږه 63 سال کې کم ژوند حسابو لہذا د اشکال به زیاده قوام له دوکم ورکوا ان شاء الله دلیل وو به اشکال جوابات اخر کې ذکر کو ها تاسو